السلام علیکم سمین میډیا لیدونکو په خیر راسئ هیله ده چې ښه به یاست ژوند چارې به په خیر در باندې تېرېږي نن بیا یو ډېر د خوشحالۍ خبر دی د آبادۍ خبر دی کندهار کې یو ډېر ښه ځای افتتاح کېږي د کندهار کې د اسد برګر کینګ ښایسته او ښکلی نوی ځای پاله کېږي تر څنګ یې نو معصومي الکترونیک شرکت او تر څنګ یې نو بهار پیشن دا پاله کېږي د خیره سره نو موږ داسې په راس وبګورو چې د نن خورا ډېر میلمانه دي میلمانه راغلي دي ډېر ښایسته ځای جوړ کړی دی اسد برګر کینګ نو که تاسو چیرې دوستانو د خوراک او د ذایقې سره اشنا یاست نو ډېر وخت کېږي چې په کندهار ښار کې فعالیت کوي ښه ښایسته ښایسته خواړه کندهاري ولس او افغانانو ته وړاندې کوي نو نن ورځ یې نوښت کړی دی ځای خورا ډېر ښایسته ځای جوړ کړی دی ماشاءالله په تاسو به وروسته انشاءالله په شاټو کې وینم ښه ښایسته ځای دی نو بس د خیره سره تاسو راسره اوسئ د دوستانو سره به خبرې کوو زموږ د کندهار ډېر نوموتې څېرې هم راغلي دي دلې نو د هغو سره به هم خبرې کوو مجلس به ورسره کوو تاسو ته به پروګرام هم درښکاره کوو د دوی د خدماتو اړوند به هم تاسو ته معلومات درکوو او ځای خو مې نو وینئ چې راسره وینئ نو مازې ملتیا راسره وکړي نو ماشاءالله دوستانو د نن ښه ډېر مېلمانه راغلي دي د خیره سره او ښه ښایسته ډیکوریشن ښایسته ځای نو بس د خیره سره به د مېلمنو سره انشاءالله بیا خبرې کوو د ځینو ځینو سره چې څنګه دي درنو لیدونکو تاسې د ځای شاټونه تر ډېره پورې راسره وکتله پروګرام اوس پر شروع د شیریخ وه په را جالب شیریخ دا شیریخ کې ما تا ته بیا وروسته راوړې د خیر سره وبیا ما خو لا یو کوچنی وام پر تېر کړي ما وام نه دی په تېر کړي زه به وام په تېر کړم د خیر سره نو ډېر ښایسته ځای ډېر ښایسته ډیکوریشن ته تاسو کوم راسره وکتئ ماشاءالله ډېر یو په زړه پورې ځای جوړ کړی دی هم د نایس دپاره هم د تفریح دپاره ښه ښایسته ښایسته فوارې دي ښه خوند کوي تاسې خالي د فوارو ته وګورئ خورا جلب بل کېږي نو ښه ښایسته ډیکوریشن یې ورکړی دی نو دوستانو زموږ شیریخ هم راورسېدله ما چې شیریخ خوړی ابدالي صاحب ټوله نوشجان کړي وو ابدالي صاحب دا دی دوستانو دی اوس شیریخ خوري وایي ته په خبرو اخته وې زه په خبرو اخته وم د رشام زه په کار اخته وم د شیریخ دی نیمایي ته ورسوئ دغسې کېږي څوک چې کار کوي بل باید خوراک وکړي ابدالي صاحب موقع څخه استفاده وکړله نو ماشاءالله د رنګه څخه ډېر ښایسته شیریخ معلومېږي دا هم د دوی د خپلو خدماتو څخه دی چې شي بار دی بهار بار که څنګه و یا ته ودره ښه نوم یې دی هغه نوم یې زما څخه هېر سو پریش بار نو ښایسته خدمات لري د خیر سره انشاءالله خواته غونډه شروع ده زه به د شیریخ وخورم وروسته به پسې ور ولاړ شم د خیر سره خبرې به انشاءالله د دوستانو ټولو سره کوو انشاءالله چې هغه زموږ په نیت کې دي او د ترنم غوښتنه یې کړې ده خو خیر په بل چانس کې به ترنم وکړو اوس به فلحاله طنزیه شعر ووایو له تعلیمه چې وي پټ مې خوښوم له تعلیمه چې وي پټ مې خوښوم په هر کار کې چې وي لټ مې خوښوم په هر کار کې چې وي لټ مې خوښوم چې غیرت یوه زراور پکښې نه وي چې غیرت یوه زراور پکښې نه وي که هر څه یې پنډ وي څټ مې خوښوم که هر څه یې پنډ وي څټ مې خوښوم په هر کار کې چې وي لټ مې خوښوم له تعلیمه چې وي پټ مې خوښوم
په هر کار کې چې وي لټ مې خوښوم په خوله وایي مګر کار عمل نه کړي په خوله وایي مګر کار عمل نه کړي هسې ځان ته وایي غټ مې خوښوم په هر کار کې چې وي لټ مې خوښوم په خارج کې چې پښتون په ښه در نسي په خارج کې چې پښتون په ښه در نسي که یو ویل درته وټ مې خوښوم که یو ویل درته وټ مې خوښوم په هر کار کې چې وي لټ مې خوښوم له تعلیمه چې وي پټ مې خوښوم په هر کار کې چې وي لټ مې خوښوم چې لټ کوچنی مکتب ته تکه شوې لکه وګنج ته چې بزکه شوې چې لټ کوچنی مکتب ته تکه شوې لکه وګنج ته چې بزکه شوې نو لیدونکو دا دی د پیزارولو د ریډبول مې د فلټر اوبه مې الله شروع وسپله ځوانان یې ماشاءالله ماشاءالله راځئ د خیره سره دا هم راورسېده هغه عبدالي صاحب دی راځه ضیا جان راوړ نو هغه خواته ویناوې شروع دي تاسو خو نو موږ ته سره پوهېږو چې ویناوې ډېر نه برګران و البته پیزارول و شریعه خوشحال سره وخوړل سوله د خیره سره مېلمانه ځینې په وتو دي تللي دي موږ به نور هم د لیګې د خیره سره تاسو ته به خدمات ښکاره کوو تاسو راځئ هلته پټي پرې کېږي او پټي مراسم ته به ورسو د خیره سره دغه ځای به وګورو چې دا څنګه ځای دی او دلته نو الکترونیک شیان دي یخچالونو کولرانو جاروګانو دا شیان خورا ډېر ستر کېږي دغه برقي شیان دلته نو زیات پیدا کېږي څه راسئ چې دننه ورسو د خیره سره ویې ګورو دا به نو بیا د خیره سره د مسؤل کس سره بیا هم غږېږو شیش شته دلته اوس خو نماز در کیمرې در نظر لاندې وګورئ هغه ښه ښایسته یخچالونه دي دا کالو ماشینان دي دا د کالو ماشینان دي ښه ښه نو بېلابېل ډولونه شیان شته دغه بیا ریپورټ دی ریپورټ دی دا ریپورټ دی افغاني ریپورټ دا چې شه په لاس کې دی عبدالي صاحب ریپورټ دی کوچنی ریپورټ په لاس کې نو دا ماشاءالله ښه ښایسته الکترونیک ځای دی بیا به د خیره سره دا ځین شیان به بیا دېس خو پوښتنه وکړو سر ته زه پوهېږم برقي جاروګان به وي او دا خو نو د کالو ماشینان دي جوسران دي که چیش دي جوسران هغه چای چې پخېږي ښه ترموزان دي دا نو ماشاءالله دا جوسران دي د جوسران دي ماشاءالله ښایسته بله واده دپاره کې کور لپاره سامان رانیو جوسرانو ښه دا بیا موږ سره خو نه کې تخفیف هم کوي نو ښه ښایسته شیان دي تاسې وګورئ ترموزان و چاجوشي و هغه د برقي سامان آلات ټوله دي او دغې نه پوهېږم د کوپچې ماشین دي که د چیش دي و د کوپچې ماشینان دي دغه مخامخ نو ښه ښایسته شیان دي او دلته بیا لاندې بیا د کالو ماشینان پراته دي نو دا د الکترونیک سامان ځای دی هغې رسټورانټ څو ده بغل ته بیا چیش و ته ودرېږه زما څه خیال نه مولي هېر څه نو یا دا د بغل ده د جوس ځای دی و لکه هلته چې موږ هغه شریخ وخوړي جوس مو وخوړي نو د خیره سره دلته اوس پټي پرې کېږي موږ به د باندې ووځو برابر پټي موږ ووینو څنګه او هاخوا ته نو د جوس ځای دی تاسو به دا پټي سره سمه کړي داسې نه پرې کړي موږ به ورسو هغه د جوس ځای به ښکاره کړو ځوانان خورا ډېر غلي دي ماشاءالله تاسو راسئ دلته څه کیسه ده پریش بار دا دلته جوس خرڅېږي او جوړېږي دلته هم دا دي ماشاءالله ځوانان ډېر دي راسئ دغه د جوس ځای به هم وګورو چې څنګه ځای دی د خیره سره هو ماشاءالله د هغې ګیلاسونه دي څنګه ښه ښایسته ډیزاین ګیلاسونه دي ولا ښه خوند یې په کړي دی ښه ډیکوریشن یې ورکړی اوس وخت خلک به دا مارکیټینګ په یو شی مهم دا دی چې ډیکوریشن وروسي نو هغه ماشاءالله دا ځای ډېر ښایسته ورته جوړ کړی دی زه فکر کوم چې دا په هر ګیلاس کې به 4 سړی اډر کې مثلا خپل مقدار به لري که څنګه
همت صاحب وروره و تا څنګه سیات ته جا خواته راسه زه تا وویم تا چې شي په لاس کې دي دا شی په لمال دا شان پکې معلوم کوم دا خلک او دا دربین دی ځه کور چې ودان چې تم په دربین په کارو اخته و دا دربین کې ډېر لرې مه ګوره دا شنې و یو چم در وسي یا نه ګورم څنګه و سمین جان پروګرام بس دا دی روان دی اوس هم روان ولا ښه شیان مې وخوړل شیزارول مې وخوړې ریډبول مې سره وڅښې شیریخ مې پاته سوی نه دغه ښه خبره شیر نه پاتېږي هیله دغه بیا نه شم کې دا کاپی رایټ راځي بیا نو ماشاءالله دا کاپی رایټ بیا درکې دغه د جوس مرکز دی جوس دلته پکښې جوړیږي او پخیږي زه نه پوهېږم هغه ځای چیرې دی ما صاحب جوس جوړي هغه ځای چیرې دی نو بس ته سره اوس یا پټي به پریس ګرانو لیدونکو افتتاح اوس په د ځای ده بدبختانه یو کوچنی مشکل و هغه د دغه اسد برګر کینګ ځای چې دی دغه چې د دې بر کله به تلي ورتلي د بر کې مشکل یو کوچنی نو هغه انشاءالله داسې جزئي مشکل نه انشاءالله حل به شي نو ماشاءالله ښه ښایسته ځای ګوره پرېش بار دی د جوس ځای دی هغه شیریخ شان یې خورا ډېر جالب و ډېر په زړه پورې و ما تر اوسه نه و دا رقم شی په کندهار کې لیدلی نو هغه وه تر څنګ نو بیا دغه معصومي الکترونیک شرکت و چې په دې کې نو د کور د سامان آلاتو دپاره یخچالون د کالو ماشینانو برقي جاروګانو د جوسران ماشینانو د کوفتې ماشینانو بېلابېل ډولونه شیان وه نو اوس هلته پټۍ پرې کېږي زه به پټۍ ته ورنږدې سمه د خیره سره دا ځای خو نو تاسو مخکې ما سره یو وارې ولیدي داسې لږ لږ اوس به بیا یو چونګې چونګې را سره وګورئ ماشاءالله ښه ښایسته ښایسته ځای سته ښه ښه شیان دي نو دا د الکترونیک ځای دی دا ګرده دغه ځوان برکت دی د ده سره به وروسته خبرې کوو د خیره سره دی به وغږوو چې څنګه کار یې کړی دی د خیره سره نو موږ چې مخکې واورېدله دا ټول ځای چې تاسې وینئ دا د یو ډېر کوچني ځای څخه راپیل سوی دی او نن ماشاءالله پر ډېر غټ ځای باندې درېدلي وبخښه نو درنو لیدونکو دعا وسپله خدای پاک چې بس په دغه ځای کې د خیر او برکت رزق کښېږدي د خیره سره انشاءالله خو زما کار سم دی انشاءالله نو ښایسته ځای پاله سوی دی ډېر خوندور ځایونه دي هم د خوړو په بخش کې هم د څښاک په بخش کې هم د کورني او د فامیلو د ضرورت سامان اړوند دلته بېلابېل شیان سته تاسې په کیمره کې راسره وکتله نو دا یونیک ځای دی مثلا هغه برقي سامان را چې په کور کې پکارېږي هغه تر ډېره پورې دلته پیدا کېږي که ترموزان دي برقي که د کالو ماشینان دي که اوتګان دي هر شی چې دی مثلا الکترونیک شی چې د کور سامان آلاتو اړوند دي که ایسیانې دي هر شی چې هغه دلته انشاءالله پیدا کېږي د کولرانو د کالو ماشینانو تر هر څه پورې ونیسي نو بس د خیره سره خدای دې د خیر او برکت کړي دا دوه ځایونو خو افتتاح شوه دا درېیم ځای چې برګر کینګ دی دا به لا پاتې د خیره سره دا به م افتتاح به وسي د خیره سره که مو خوښ وي زه به ننوځم وبخښئ وبخښه همت صاحب ماشاءالله دغه د سکرین ځوانانو بس خدای پاک چې پر د خیر کې خدای دې ښه رزق پکښې ورکړي انشاءالله راځئ هغه په چیلنجو کې چې ډېر ناکامه کېدی هغه کم یو نقطه به چا ورسره کوئ اکثره وخت ماشاءالله دوستانو برګر کینګ افتتاح مو وسپله پټۍ یې پرېسپله د خیره سره به اوس بیا به د اسد خان سره مرکه کوو چې دغه کوچنی ځای د ډېره کوچني ځای څخه دره شروع کړي وو نو چې دا څنګه تر دغه ځایه پر راورسوئ ځوانان دي ماشاءالله ډېرې مېلمانه راغلي وه تاسې مخکې م راسره وکتله دا ځای ډک و نو اوس ولاړله ناوخته سوه انشاءالله ښه خوند یې وکړي ښه پروګرام په ټوله کې خدای دې بس ورپورې د خیر دوستانو د افتتاح ښایسته کیک اوس په د خیره سره مات سي او پرې به کې دا کیک ښایسته کیک دی
او ښایسته ځوانان یې شاته ولاړ دي دا چیش په لاس کې دي چیش دی د جنګو توري دي برګر به پرې کوو دا برګر لپاره ده نو ماشاءالله ښه ښایسته کاج موږ داسې به لږ شاته شو ښه ښایسته کیک یې جوړ کړی دی دوستانو بس خدای پاک چې پر د خیر کې دغه هم داسې وسرخه وي رښتیا وایي بر به موږ ته داسې موږ ته بس داسې وبې ګورو چې څنګه کېږي روانه کوي دوی بیا موږ ته کیسه وکړي نور خلک شاته نو د کیک پرې کېدو مراسم چې د خیره سره دوستانو که غالمغال و پر هغه معذرت غواړو ماشاءالله ماشاءالله و د مجمم راغله چې په هغه کې چیش دی ښه ښه بس یې دي نو ماشاءالله د کیک پرې کېدو مراسم دي د خیر سره خدای دې د خیر کې دعاوې خو وسولې او پټیان یې پرېس اوس په کیک پرېس ماشاءالله کلیپینګ مو نشته دا ولې ولې داسې کوئ یاره ماشاءالله وهر چاته یې فاسیر بیا خواته ناني استاد الله پورته کړی دی یو ګړی به ورته صبر کولی ماشاءالله ماشاءالله ځوانان ډېر راغلي دي ډېر خو نو راغلي اوس ولاړله ماشاءالله ماشاءالله ولا دا شوی دا د نکې په خپل کې ورکې چک بیخي کمزوري دی که غلط وایي خو مې کوي نو بس خدای دې د خیر کې خدای دې د خیر کې د خیر سره ښه پروګرام و ښه دغه و واو ماشاءالله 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 د کیک مات شو د خیر سره لیدونکو بس داسې خواته نو غږ ډېر دی بس تاسو سره اوس ګرانو لیدونکو حاجي صاحب محترم مخته ناست دی او افتتاح غونډې کې ځان رسولی دی حاجي صاحب محترم څنګه سلامونه تاسو ته ملګرو ته دا کوم چې موږ ویني هغوی ټولو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم ولا شکر دی الحمدلله ښه یو ژوند په خیر دی بیخي شکر دی فضل د رب دی الحمدلله څنګه و اسد برګر کینګ پیزا رول یې انشاءالله تاسو هم لیدونکو ته راوړی وه ماشاءالله ډېر ښایسته ذایقه یې درلوده ښه خوندوره پیزا رول یې پخ کړی و بس نو پروګرام ښه و اوس هم زه چې هماغه د کیک د پرې کېدو مراسم یې دي بلکل هغه شروع دی زه خو بیا سپین ږیری سړی یم د بغل ته کښېنم داسې نور څوک ګوره بل وخت بیا په سپین ږیري ویلو خوا بده نه مشکل کړې نشته یا هره ورځ وایه چې ولې ما ته په سپین ږیري وایه دا نن خپله خپله اقرار وکړي و هغه بېشکه چې اوس خدای شي اوس ګوره دا ځواني چې تېره شي دا ځواني په هېڅ رقم نه راګرځي نه په رنګ راګرځي نه وروره په روغن راګرځي په هېڅ نه راګرځي سپین ږیري دي ولا سپین ږیري سي حاجي صاحب اسد برګر کینګ د څونه وخت څخه پیژنې مثلا دا نه منه ورسره اشنا د دې ځای سره د دې د ځای سره خو بیخي درته وایم شاوخوا اووه اته کاله کېږي لا هم ډېر کېږي چې زه د خپل اسد جان سره البته اشنا یم د دوی هغه کوم برګر چې دوی کوم ځای کې درلود دی د هغه ځای څخه بیا د نننۍ ورځې پورې
کله ناکله ورته راځو د دې برګر ورسره خورو ماشاءالله ډېر خوندور او ډېر ذایقه‌داره برګر پخوي جوړوي. نو بس تا هم ډېره مننه چې راغلي وې پروګرام کې چې ګډون کړی و. بس خو د ځینو خلکو پر اصلاح باندې وایي په یو بل نه پسرلی کېږي خو خیر موږ هم هغه دعوت چې راکړې ولې نه موږ هم راغللو تاسو خو هغه په اصطلاح باندې د ښار د غمیانو څخه یاست. الله مو روغ لره وایست خو تاسو موږ غمیان کړي یو که نه موږ هېچی نه یو. الله اجرته ژوندی لري. ډېره مننه حاجي صاحب. آباد اوسئ. ډېره خوشحاله اوسئ. نو لیدونکو وایي د صبر میوه خوږه ده. هلته بیخي ډېر رش و پر کیک باندې. موږ دلته کښېناستو کور یې ودان هغه زموږ برق راورسېدله راته راوړله دلې ښه ښایسته کیک یې جوړ کړی و. بس الله پاک چې پر رزق باندې برکت ورکښېږدي ښه خوند کوي ماشاءالله. ښه ځای دی ښه خوندور مجهز د هر نګاه څخه ښایسته او په زړه پورې ځای دی. بس خدای دې سره برابر کړي. موږ به دا کیک ګوله ګوله وخورو که څه هم په نس کې دونه ځای نشته چې ویې خورو نو بس راته راوړي د دې دپاره به یو څه وکړو. ګرانو لیدونکو پروګرام مو تر دغه ځایه را سره وکتئ. شاټونه مو را سره وکتل د رسټورانټ و د الکترونیک سامان د ځای و همدارنګه د هاخواته د جوس ځای مو ټوله را سره وکتئ. نو اوس به د خیره سره د اسد برګر کینګ د مسؤل اسد خان سره خبرې کوو چې څنګه یې دغه ځای ته فکر راولاړ شو څنګه دا فکر په ذهن کې ورغلی چې داسې یو ښایسته مجهزه ځای جوړ کړي او د کومه ځایه څخه یې راپیل کړي. تاسو را سره اوسئ اسد خان به راوغواړو دغه سره به خبرې وکړو. لیدونکو بیا هم په خیر راسئ. دغه چاغ ځوان چې تاسو وینئ رسټورانټ والا نو عموما چاغ یې خو دی پخوا نه و چاغ. دا به زه څخه زه پوښتنه کوم چې ولې داسې چاغ سوی دی. خامخا خوراکونه ډېر کوي. نو اسد خان هغه څوک چې دغه کاروبار یې د ډېر کوچني ځای څخه تر دغه ځای را رسولی دی. اسد خان په پیل کې ښه راغلاست درته وایي او ډېر مبارکي درته وایي د دغسې یو ښایسته مجهزه او ښکلي ځای. مننه خیر اوسه وروره. بس خدای پاک چې وکړي چې دغه ځای ښه په خیر سي. څنګه دا فکر درته پیدا سو ستا دوکان و ځای چې موږ مخکې هلته لیدلي وو کله کله برګر ته درتللو برګر مو خوړي. خصوص برګر خو ډېر مشهوره دی اسد کینګ برګر په ښار کې ډېر مشهور دوستانو ښایسته برګر دی. نو دا چې د هغه ځای څخه دونه ماشاءالله یو ښایسته ځای بیا په څنګ کې بل ځای او 3 ځایونه یې پاله کړي دي دا فکر څنګه در پیدا سو؟ اول سر څه مو دغسې یو غټ فکر درلودلی چې هغه یو خپل ځان د خپله کورنۍ باید یو غټ مقام ته ورسوو. نو سخت ډېر و دا سفر خو زه هم چې یو څه خواري وکړي هغه ته هېڅ کار به سخت نه هدف دی اسد خان یوازې کورنۍ وکړه یا دا مثلا دا اوس کور ته دا ځای چې پاله کړي دي دغه د افغان ترک لیسې یا د سپوږمۍ سالون کوڅه چې د شرنو چې دي دا ماشاءالله ښکلا ورسره زیاته سوې ده دې سره. بلکل دا به زه فکر نه کوم چې یوازې ستاسو کورنۍ لپاره ټوله ښار لپاره ډېر ښایسته ځای دی. بلکل په دغه کې خو چې د زموږ دغه مقام ته را رسېدلي یو شکر دی هغه زموږ د کورنۍ هم ډېر لاس دی ځکه چې دا کوم کار ما کوي دا خو یوازې سر نه کېدی. بلکل زموږ د مورکې جان ډېر لاس و د ورونو دوی کومک را سره وکړي نن ورځ موږ په دغه مقام کې او که چیرې زموږ لیدونکو ته دا هم ووایه اسد خانه چې د کومه ځای څخه دا کاروبار شروع کړي؟ موږ خو دا کاروبار چې دی یو وخت ما شروع کړی د لیړۍ څخه. لیړۍ څخه اوس ما یو کوچنۍ لیړۍ وه ماشاءالله. یو 4-5 کال پر کوم ځای یې درول اسد خان هغه ځای هم لیدونکو ته مشخص کړي؟ اول سر خو ما د باقي کالوني کې دروله خو وری هم بیخي ماشاءالله رش کش و خو چې مشهوره سولو هغه د الجدید مخ و الجدید مخ ته مشهوره سو. د الجدید مخ ته چې موږ ودروي بیا د لیړۍ څخه دوکان سو بلا خو نو د لیړۍ څخه موږ سره نقشه بدله سوه. زه اوس خپله اریان چې دا زه اوس په کوم مقام کې یم. بس نو دوستانو که تاسو چیرې زحمت وباسئ کوشش وکړئ هغه کوشش مو حتمي ورځ رنګ راوړي. ماشاءالله وګورئ د کوچنۍ لیړۍ څخه دا دی تر دغه نه غټ ځای خدای پاک نور هم دغه ځای ورغټ کړي دلته چې خدای پاک برکتونه ورکړي. اسد خان یو ډېر ښه جالبه دغه لري که تاسو چیرې پر فیسبوک باندې د اسد کینګ برګر صفحه وګورئ دي خورا ښایسته چیلنجي ویډیوګانې یې جوړوي د خپلو کارمندانو سره ډېرې ښه صمیمانه ورورګلوي فضا لري. نو بس په چارو کې لا برکتونه درته غواړو اسد خانه په دې هیله چې ورځ دغه څانګې د کندهار په بېلابېلو برخو کې زیات سي همدارنګه په ولایتو کې زیات سي ټول افغانستان او بالاخره یو ورځ تر لوړو ځایو پورې ورسېږي. ډېره بس ستاسې دعا وي چې ستاسې دعا راپسې انشاءالله بیا دې وني نورم بس ډېره تبریکي درته وایي بیا هم خدای دې ښه ژوند درکړي خوشحاله اوسه ژوندي اوسه. نو ګرانو لیدونکو اسد خان مو وپوښتئ دغه سره مو خبرې وکړلې بس خدای دې په کاروبار کې برکت ور واچوي. د ډېره کوچني ځایه څخه زه واقعیتا د هغو خلکو د هغو ځوانانو سخت ملاتړی یم چې سخت کار کوي زیار باسي انشاءالله په زیار په ایستلو سره به ورځ حتمي هر سړی بریالی کېږي. که څه هم د ډېرو کوچني ځایه څخه شروع کړي خو دوی خپله هڅه او کوښښ پرې نه ږدي. ماشاءالله تاسو وګورئ د لیړۍ څخه نن پر یو داسې ښایسته او مجهزه ځای باندې د ده کاروبار درېدلی دی. نو تاسې هم دوستانو پیغام همدا دی چې زه په دې خاطر دغه ځای ته نن راغلم چې تاسو ته یو مثبت پیغام هم وړاندې کړم چې د ډېرو کوچني ځایه څخه که تاسو کوښښ وکړئ ډېر غټ ځای جوړولی سي او ډېر غټ کاروبار مخ ته وړلی سي.
نو بس اسد خان ته لا بریالیتوبونه لا بریاوې غواړو په دې هیله چې ستاسو په پروګرام د خوښې وړ ګرځېدلی وي تر یو بله پروګرامه چې حاضرېږو په خدای مو سپارم ښه وخت او ښې چارې